إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا الذي مدرسي بنمائندگی باندې د خپل بچو د مبارکۍ په خاطر باندې راپاسېدم چې دوی ته د استادانو طرفنا د جامعې د مشران عاملین طرفنا دا زمانګ دا بچی فارغ شوي دي بنین او بنات نو دوی ته مبارکي او سوال کوو د الله نه چې دوی کوم مسؤلیت بار کړی دی د دې مسؤلیت حسن توفیق ولوري چې دا په ښه طریقې باندې دوی سرته ورسوي ځکه دا مسؤلیت یو عظیم مسؤلیت دی دا ما چې آیات د سورة مزمل آیات په دې کې الله تعالی فرمایي خپل رسول صلی الله علیه وسلم چې یقینا موږ نازلو په تا باندې یو قول ثقیل درون قول او دا درون قول دقة واحد دا الله دا وحي دا الله قولي ثقيل ابن جرير طبري رحمه الله آغا حسن بصری نقل کړی دی چې امام حسن بصری وایي چې دا قول ثقيل قرآن قول ثقيل او حسن بصری الرجل يهز الصورة ولكن العمل ثقيل ويو سړی خو بده په اسانۍ سره وایي صورت يهز سرعت لکه دا زمونږ قارین سرعت په اسانۍ سره صورت وایي ولكن العمل به ثقيل دا الله چې نو په دې باندې عمل واحد امدي امام قرطبي دادا رحمه الله نقل دي روي والله درون دي قسم دي فرائي او وحي دا دير
نو عمل عمل علم ورونو دا یو تفسیر یو مصداق علماء بیان کړی مفسرین امام طبری بیان امام قرطبی بیان او تفاسیر ټول بیان چې په نفس قول دا وحی دا نفس ثقيله او پدی باب یو روایت ذکر کړی هشام عن ابيه سندن مرسل چاغوي چې ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا اوحي اليه وهو على راحلته وزع جيرانها على الأرض فما تستطيع أن تحرك حتى تصرح ويش رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي نازل شروع كدا الله رسول بفنقا مخبان ناس ندانا بسر جيران مكا كيفدلا دا اوخ باندي چه درون شي نو اوخ پدا غړی زمکه دلا یو आवाज نو داسې دا خپل غړی زمکه کیفدلا فما تبيعو دينا وسنو حتى تصرح واحد رسول الله صلى الله عليه وسلم زيد بن ثابت رضي الله عنه رواية صحيح نقل زيد بن ثابت يوزد رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفخذه على فخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي شولا دا اغدا زمان باندې دا وحي نو چې وحي شولا نو فکاد انت رز وینزدیو چې زمان دا فخذ مات شوی زمان باندې فخذ راغلی چې کله پر لا وحي نو داورونی شو چې زما فخذ باندې په بل روایت کې فخذ انت رز ویری زما دا فخذ دا مات دون باندې دا وحي پلا دا نفس قول دا وحي علم حاسب ورب دي باندې عمل او دا وحي لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نزول ثقيل بخاری کې روایت دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم وحي شولا نو د نبی دی خلو داري داسې خدي ثقل د وجنه نو دا د وحي دام ثقيل او په دې وحي باندې عملم کچاله توفیق دا الله سړي ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر قرآن ما
فضل توفیق سره مسلمانانو باندې ما فضل سره دا کړی دی صحت واخلي د قرآن د وحی دا خالص توفیق دا وحی دومره ثقيله خدا دا الله او دا توفیق الله په پیغمبر باندې اثبات کړی په قرآن کې الله خپل باندې د دې نعمت اثبات کوي الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك اے پیغمبر رحم چې تعالی توفیق درکړي چې سینه خلاص کړي چې ته په وحی باندې د دې وحی علم او دا وحی او ثقيل وزعنا وزرك دا الله تعالی په خپل پیغمبر باندې اثبات کوي چې دا زما توفیق نو د خالص الله په کدا علم دی دا الله په توفیق یو منګه په دې خپل ژوندۍ په دې معاشره یو سړی بشاله علوم د ساينس علم حاصل د جغرافیا د فلکیات علم انجینری حاصل کی خو مطلق عالم په معاشره کې انجینر ډاکټر صاحب ویلي خو عالم جمع علماء چا دا علم د وحی څوک حاملین دی علم د وحی مطلق علم رجی چې پلانې عالم دی نو د دې موږ او تاسو دا اخلاق څوک دی عالم دا عالم د وحی د قرآن د حدیث یاد دی دا الله العلماء شیخ زمر العلماء ورثة الانبیاء کوم علماء هغه فزیک یاد جغرافیا دکتوری فکری هغه نه یادوي هغه علماء دغه چا علم وحی د چا علم د قرآن او د حدیث یاد دی دغه علماء عالم د دې په معاشره کې د انبیاء وراثت نو موږ د خپلو بچو لپاره دا دعا غواړو د خپل ځان دپاره او د دوی دپاره شریکه باندې د خیر دعا چې کېږي حدیث کې راځي همیشه په خپل ځان مقدم کوي نو موږ خپل ځان دپاره د بچو دپاره ثانیاً دا دعا چې الله موږ ته داسې توفیق راکړي هغه حق توفیق دی علم او زموږ بچو ته حق توفیق د دې علم ورکړي چې هغه حق د دې علم ادا کړي او دوی په دې حق ادا کولو مسؤلیت الله تعالی په دنیا کې او په آخرت کې به الله کامیاب اقول قولي هذا استغفر الله لي ولسائر المسلمين